به نام خدای مهربان، سلام و شبتان بخیر. با برنامه پس از خبر خوش آمدید. دور دوم گفتگوهای افغانستان و آسیای میانه به هدف بررسی فرصتها و چالشهای دهه تحول در افغانستان با اشتراک نمایندگان کشورهای آسیای میانه و افغانستان امروز شنبه در کابل برگزار شد. رنگین دادفر اسپنتا، مشاور پیشین شورای امنیت ملی کشور و سخنرانان این نشست، میگوید استراتژی کنونی مبارزه با تروریسم بین المللی در جغرافیای غلط متمرکز بوده و این استراتژی به گونه با شکست روبرو شده است. اسپنتا همچنین گفت که تامین امنیت در افغانستان و دیگر کشورهای آسیایی باید بومی شود و با شناسایی موانع به حل آن پرداخته شود و رسیدن به انکشاف و گریز از تهدیدهای پس و استعماری در آسیا نیاز به استراتژی تازه دارد. دکتر علی احمد جلالی، نماینده دیگر افغانستان، در این نشست گفت که عدم همسویی برخ کشورهای آسیایی ثبات افغانستان را متاثر ساخته است. برای روشنگری و بحث بیشتر اینجا در استودیو با من آقایان محمد نعیم، لاله حمیدزی عضو مجلس نمایندگان و احمد فرهاد صدیقی عضو مجلس نمایندگان هستند. من همت الله میثاق محمدی هستم. خیلی خوش آمدید. سلامت جناب حمیدزی، با شما آغاز میکنیم. واقعا استراتژی تروریسم بین المللی با شکست در منطقه روبرو است. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه تا ته جناب وکیل صاحب ته، دارانیا آریانا نیوز ټلویزیون ټولو کارکونکو ته، ټولو لیدونکو ته د زړه د کومې احترامات او سلامونه وړاندې کوم. دا چې خارجي ځواکونه دیارلس کاله مخکې افغانستان ته د درو شوار سره داخل سول، چې یو د تروریزم سره مبارزه وه، بله د مواد مخدرو سره مبارزه وه، بل د ښې حکومتداري د ډیموکراسۍ دپاره هڅې وې. موږ په کرات کرات باندې ویل دي چې درې سره هڅې ناکامه دي. هغه په دې خاطر باندې ویل دي که د تروریزم سره په درست ډول باندې مبارزه وي، خو ټولو دنیا ته دا جوته ده او معلومه ده چې تروریزم په افغانستان کې یا د افغانستان په کلو په بانډو کې وجود نه لري. هغه د پولو اخواته دي، یعنی د سیمې مملکتونو د رقابت په جریان کې دي، چې خپل تروریزم تقویه کولی شي دغه عمل. د دې په څنګ کې که د مواد مخدرو سره مبارزه تاسو وګورئ، افغانستان په مواد مخدرو کې 80% ته رسېدلی دي، او که د ښې حکومتداري او د یا د ډیموکراسۍ دپاره یې ښه حکومتداري، خو تاسو ویل دی چې دیارلس کلنۍ حکومت مې په یو سامي شرکت باندې بدل شوی و، او ډیموکراسي یعنی په دغسې یو حالاتو کې ډیموکراسي لکه په افغانستان کې چې ده، دا موږ ویلی سو چې دلته د بیان ازادي سته، مطبوعات یا میډیا تقویه شوې ده، خلک خپل ږغ پورته کولی شي، خو متاسفانه داسې یو مرجع نشته چې د خلکو ږغ ته لبیک ووایي. دا چې بس پر تروریزم باندې دی چې نن سپانتا سا په دې باندې عقله باندې خپل نظر څرګند کړی دی چې تروریزم سره مبارزه په آسیا میانه آسیا کې د ناکامۍ سره مخامخ ده، ستراتیژي دا بله کومه ستراتیژي ده. زه یو شی ویلی سم، تاسو که وګورئ دا په کوم وخت کې لکه دا د مواد مخدرو مسله چې ده، په څنګ کې د څو مسایل دي چې دا سره تړلي دي، که د تروریزم سره مبارزه ده. موږ افغانان په یو دغسې حالاتو کې ژوند کوو چې 6-8 کاله کېږي چې پر موږ باندې په مختلفو وختو کې په مختلفو حکومتو کې پر موږ باندې جنګ تعمیل شوی دی. دا اوس چې کوم جنګ په افغانستان کې روان دی، یو بخش یې د مواد مخدرو جنګ دی چې په افغانستان په مختلفو ولایتو کې روان دی. دویم بخش یې موږ ویلی سو چې د منطقې رقابت دی چې په افغانستان کې 3 ساعته پورې حضور لري. د افغانستان کې 13 کلنۍ تیر حکومت د افرادو اشخاصو په توجه وجود کې د سولې لپاره کومه درسته برنامه وجود نه درلودی، نو همدغه و چې د منطقې رقابت یې دلته حاکم کړی و، خپله تروریزم دلته رشد درلودی او وده یې درلودله. نو موږ یو شی ویلی سو، هغه خبرې یا هغه څرګندونې چې سپانتا صاحب کړي دي، یا د زړې د زاړه 13 کاله حکومت کوم وزیر صاحبان یې کوي، زه دې ته یو دغسې نوم ورکوم چې هغه په کتله کې یو تجارتي اعلان چې د ځینې ممالکو دپاره دلته سپانسر کېږي، یا هغه ممالک په دوی باندې تجارتي اعلان کوي. هغه په دې معنا باندې دغه د مبارزې د تروریزم سره د مبارزې دپاره چې دوی نن کومې خبرې کوي، کشکې دا خبرې یې په هغه وخت کې کړې وای چې
چې دوی د وزارت خارجه د وزارت خارجه په پوښتنه کول یا دوی د شورا امنیت کې دوی حضور درلودي که دا سرګندونې کړې وي د دوی سرګندونې یو ځای نه وي. نن که دوی دغه خبرې کوي که څه حقیقي بڼه هم ولري د دوی خبرې خلک د شک په سترګه په دې خاطر باندې ورته ګوري د زاړه دیارلس کلني حکومت کې ځینې افراد او اشخاص چې د منطقې د استخباراتو تر تاثیر لاندې راغلي دي هغه په یو نوه شکل او اشکالو باندې غواړي چې اوسنی حکومت د مشکلاتو سره تشکر آقای صدیقی واقعا به این باور هستن که استراتژی کنونی مبارزه با تروریسم بین المللی سبب شده که افغانستان میدان رقابت های سیاست های کشورهای منطقه و جهان قرار بگیره و میدان جنگ با تروریسم شود پیامدهای بسیار ناگوار هم داشته؟ بسم الله الرحمن الرحیم سلام به شما و علیکم سلام. وکیل سید میمان برنامه شما و همکاران تکنیکی تان و بینندگان محترم تلویزیون شما ما 13 سال اگر دیده باشیم ما شما و با این متعقن هم هستیم که دنیا در افغانستان آمد کمک ها سرازیر شد همه ای فقط استراتژیشان تروریسم بود که ما میخواییم تروریسم از بین ببریم با آمدیم به کمک به افغانستان که تروریسم دنیا را نگره و آسیب بر اروپا و آسیا و امریکا و اینا نرسانه متاسفانه ما دمه قدر وقتی که در حکومت 13 سال گذشته ما دکتر صاحب اسپنتا و رئیس صاحب جمهور پیشین افغانستان جناب رئیس جمهور کرزی اینا نتونستن عظمی کمک های جامعه بین المللی یک و دوم یک استراتژی خوب باید ما می داشتیم پلان شده می بود می داشتیم پلان هایی از خود می داشتیم هیچ چیز نبود حال زمانی که افغانستان با بحران است هر روز انتحار است هر روز انفجار است مردم ما قتل میشه و اینا ابراز نظر میکنن که باید در افغانستان استراتژی می بود و کشورهای آسیای میانه با هم یک جای به نظر من آقای صدیقی استراتژی که مورد نقد قرار گرفته استراتژی بین المللی مبارزه با تروریسم است که از سوی کشورهای قدرتمند جهان اعمال میشه اینجا افغانستان فقط چیزی است که احتمال میره که اونو به نظر از اونایی ما فکر میکنم اگر ما جامعه بین المللی بخواید که افغانستان آرام بکنه فشار بالای پاکستان وارد بکنه این ضرور نیست که دمه قدر وقت ما به شخصیت دکتر صاحب اسپنتا به دانشش به همه چیز احترام داریم واقعا قابل قدر است ما انتقاد ما است که در طول 13 سالی که به نظر به گپای لاله صاحب در وزارت خارجه بودن و در پست بهترین پست مشاوریت شورای امنیت افغانستان بودن چرا هم وقت این نظر ندادن چرا حامد کرزی همین قسم راهنمایی نکردن به جامعه بین المللی چرا نگفتن به میدیا نگفتن حال من فکر میکنم که حکومت فعلی افغانستان نتوانسته تا هنوز کابینه خود معرفی بکنه کابینه خودم معرفی بکنه و در پلیسی که کابینه خودم معرفی بکنه اینا میخوان که حکومت هم سابوتاژ بکنن این نظر شخصی خود دکتر صاحب اسپنتا بوده باشه آقای صدیقی حالا بس از این که آقای اسپنتا چرا در زمانش این حرف را نگفته از این اگر بگذاریم واقعا استراتژی که کشورهای دنیا را پایش به افغانستان کشان و آمدن به افغانستان به هدف مبارزه با تروریسم چقدر از سوی هم پیامدهای مثبت داشته برای افغانستان با کشورهای دنیا که در افغانستان آمد پیامدهای مثبتش همی بود که واقعا سطح تعلیم تربیت مقلا رفت دموکراسی تمثیل شد پارلمان افغانستان جور شد مثل ما رواری مردم ها لاله ایسای و احمد و محمود اینان همه به پارلمان راه پیدا کردن پارلمان جور شد قانون افغانستان قانون اساسی جور شد و از لحاظ کمیت واقعا افغانستان آباد شد، آبادی شد، باسازی شد. یکانه مشکلی که ما داشتیم، نتونستیم از مدیریت خوب و چی بگویم استفاده خوب نتونستیم از جامعه بین المللی کنیم. حالا فعلا ما اگر بتونیم که همین پیمانی که با ایالات متحده آمریکا امضا شده، اگر یک مدیریت درست شوه و فشار بالا مطابق با پیمان همون چیزی که شده و متحد باشیم با پیمان، چیزایی که در پیمان آمده، بندهایی که هست، اونا عمل شوه، ما فکر میکنم که هیچ مشکل نداریم. فقط یک مدیریت سالم درست و یک سیاست بیرونی بسیار خوب کار داره. آقای حمیدزی
عقد پیمان امنیتی با آمریکا و همچنان عقد پیمان امنیتی با پیمان ناتو و رابطه جدید افغانستان با کشورهای جهان، چیزی که آقای صدیقی هم به او اشاره کرد، بعد از این که دهه تحول هم نامیده میشه، با چه تغییرات میشه وضعیت افغانستان دیگرگون باشه نسبت به گذشته؟ داشتی کوم جور تو ګورو د امریکا سره د تړون چې خپل پاول سر کې کرزی صاحب زکی هغه دفاعي او امنیتی بخش نو حکومت ته پاته سلو چې په افغانستان کې څو تړونونه د حساب سره امضا سوی دي، چې دا څوم تړون دی چې د ناتو سره یا د امریکا د حکومت سره امضا کیږي. که موږ پر دې سربیره یا د ناتو بخش یا د دفاعي او امنیتی بخش د امریکا د حکومت سره دي چې امضا سوی دي، که موږ د دې تړونونو سره برداشت غلط کړی چې دغه تړونونه به موږ په افغانستان کې امنیت راوي، خو دا موږ غلط برداشت ځینې کړی دي. دا تړونونه فقط یو شی کولای سي چې د افغانستان د حکومت د امریکا د حکومت سره د دوامداري دوستۍ یو بنیاد دی. د دې په څنګ کې که د افغانستان امنیت موږ پر امریکا باندې وراچو یا پر ناتو باندې وراچو یا پر همسایګانو باندې وراچو، زه فکر کوم چې دا زموږ د حکومت او زموږ د خلکو اشتباه ده. زموږ امنیتي ځواکونه چې په افغانستان کې د څلور لکو په شاوخوا کې حضور لري، د افغانستان امنیت او د افغانانو امنیت د دوی په غاړه کې دی. تاسو وګورئ که په افغانستان کې 15-30 میلیونه انسانانو پورې ژوند کوي، او دلته زموږ درې امنیتي سکتوره کار کوي چې دفاع وزارت دی، داخله وزارت دی، امنیتي بلې د په څنګ کې کشفي او استخباراتي ادارې دي. که موږ استخباراتي او کشفي ادارې د افراپر یا د توقع د خارجي ممالکو سلرو فکر کوم چې دا زموږ خلک په تاریخ کې بېول دي. زه وایم په افغانستان کې چې کوم آلات اوس راغلی دي یا د سیمې رقابت دلته حاکم سوی دي، په 15 کلنۍ حکومت کې هغه 1500 کورنۍ په غاړه باندې زه دا پړه وراچوم چې هغه افغانستان کې په فساد کې اول نمره کړې دي، یا څلورمه یا دویمه یا درېمه، یا په مواد مخدر کې چې واتیا فیصده ته رسولی دي، همدغه خلک دي چې د سیمې رقابت یې دلته حاکم کړی دي. دا چې تړونونه د مختلفو مملکتو سره سوي دي په تیر حکومت کې یا په اوس حکومت کې ورسره کیږي، دا فقط د افغانستان د دوستۍ پر بنیاد باندې چې د نورو ممالکو سره کیږي. یو تړون نسی کولای چې افغانستان ته سوله راولي، یو تړون نسی کولای چې افغانستان ته امنیت راولي، په هغه صورت کې چې په افغانستان کې داخل په زموږ په حکومت کې د ځینو بیګانیو لاسپو چې دلته حضور لري چې هغه د سولې ممنیه هم ګرځېدلې دي، د امنیت هم خراب کړی دي، مواد مخدر او د نور مسایل. تا زمانی که این استراتژی باید تغییر بخوره. آقای لالای بیشتر ادامه میتیم و اجازه وقفه کوتاه داریم، در ادامه همچنان با سلام دوباره شما برنده برنامه پس از خبر به گونه زنده و مستقیم هستن. بحث امشب ما روی دور دوم گفتگوهای افغانستان و کشورهای آسیای میانه به هدف بررسی فرصت‌ها و چالش‌های دهه تحول در افغانستان است که با اشتراک نمایندگان کشورهای آسیای میانه و افغانستان امروز در کابل برگزار شد. و در این نشست رنگین دادفر اسپنتا مشاور پیشین شورای امنیت ملی کشور گفت که استراتژی کنونی مبارزه با تروریسم بین المللی در جغرافیای غلط متمرکز بوده و این استراتژی به گونه با شکست روبرو شده است. برای بحث بیشتر اینجا در استودیو با من آقایان محمد نعیم لالای حمیدزی عضو مجلس نمایندگان و احمد فرهاد صدیقی عضو مجلس نمایندگان هستند. آقای حمیدزی، حرفایی که از شما باقی مانده بود، واقعا تا زمانی که استراتژی تغییر نخوره، یک حرف، و حرف دوم این که چیز میتونه استراتژی تروریسم بین المللی را تغییر بده در قبال افغانستان؟ دستی دی که ار حکومت د ځان دفاره خپل نوې استراتیجی جوړ نه کی او کوم استراتیجی جوړی په هغه کې تغییر نه ولی، زه فکر نه کوم چې په ار بخش کې که د امنیت په بخش کې که د سولې په بخش کې چې څه ګټه دی ولري. زه یو شي ته د دوستانو ستاسو او د دوستانو توجه راوړم. تاسو وګورئ، 1.4 میلیارد ډالر لږ روپۍ نه دي په افغانستان کې مصرف شوي دي. په افغانستان کې یا په خارجي بخش راوخی کې داخلي بخش راوخی په خارجانو کې اوم ځینی افراد او اشخاص ول د امریکا د حکومت د بدنامولو د پاره دلته دغه سیاسي وکړي. تاسو وګوري بیا زه د افغانانو کورونه تلاشی د شپې عملیات بدون د کوم مقدمه بمباری چې خلک په هغه کې په شهادت باندې رسیږي یا د غلط معلومات پر اساس باندې بیا هغه څوک چې معلومات ترکیه غنښ کار کیږي خپل د افغانانو د امریکا د حکومت تر مابین یا د امریکایانو تر مابین یو څه فاصله پیدا کړه. خپل
په داخل کې هم ځینې خلک ول چې دغه کوم کومکونه چې 104 میلیارد ما اشاره ورته وکړه دا د بعضی افراد او اشخاصو جوبو ته ولیدل چې د افغانستان یو خواغه دی په فساد کې کوم ځای ته ورسوي بل خصوص بل خلکو ته چې کار نه وسو دا به بی اعتمادي دلته په وجود باندې رااله زه وایم در هغه وخت پرې چې زموږ نوی حکومت د افغانستان خلکو په دینه باندې رایه نه دور کړی چې دوی د وحدت ملي حکومت جوړ کړي شخصا موږ د یو ټیم سره خپل در صاحب جمهور د ټیم سره ملاتړ کوي چې موږ په افغانستان کې بنیادی څو شان غوښتل موږ برق نه غوښتل موږ هغه سړکانو کلینیکونو چې جوړ شوي هغه چا ونه ساتل موږ تیر ورکړه په دې خطر باندې ورکړه چې په افغانستان کې باید بنیادی تغییر راشي دلته د امنیت پاکل باندې باید تصمیم ونیول شي دلته به د سولې لپاره مشخصه برنامه جوړه شي یو داسې ستراتیژي جوړه شي چې د کم همسایګانو سره موږ په کوم مشکلاتو باندې د منطقې رقابت مراخص دی لکه اندو پاکستان چې دلته رقابت د ځینو افرادو اشخاصو په توسط باندې لري چې دا رقابت موږ څنګه خاتمه پیدا کړي دلته د دې پر ځای باندې چې موږ همیشه یو د بل سره مشکلات ایجاد کړو د دې پر ځای باندې چې موږ د دوستۍ په اساس سره ایجاد کړو یو د بل سره اقتصادي روابط جوړ کړو د دې په څنګ کې تاسو وګورئ زوړ حکومت مې دا اوس افغانستان ټول د افغانستان د باندې کورته وګوري مشهور ته په یو سترګ باندې کتل کیږي خو څنګه 1500 کورنۍ د سپاساتوم د دوی په وجود کې موادی مخدروم د دوی په وجود کې زموش په حکومت کې ځینې افراد او برجسته افراد او اشخاص چې د موادی مخدرو غټ کچا خبرې لکل یا اوس ایمایکی تاسو اوس نوم نه درته وایم زموش په حکومت کې لوړ رتبه چارواکي راوي ولاړيږي په افغانستان کې یو دغه څه خبر الکی چې هغه د خارجانو سره هغه د افغانستان د حکومت سره د عدلي او قضایي او قانون سره سفتي او هغه مسند نسی هغه په شل کاله باندې یا په 15 کاله باندې باندې محکوم کیږي لکه جلال جان او بیرته د افراد او اشخاص په توسط باندې لکیږي نو نړیواله ټولنه یا هغه جمعیت زموش سره دغه د خلکو مرسته نو هغه کله پر موږ باندې باور کولای شي زه څه وایم زم زموږ نوی حکومت د زړه حکومت پر ګامونو باندې قدمونه نه یږدي اغه رقابت چې زړه حکومت دلته د منطقې جوړ کړی دی اغه رقابت د خاتمه پیدا کی د سولې د فاره دی در اغه راتیر چې زوړ ملا او زړې تراوی در اغه سولې در شورا دی راتیر چې دغه د ډیر لسکاله په افغانستان کې و د میراث په ډول باندې مشه د خصلو په ډول باندې دوی دلته کار کړی دی یو نوې ستراتیژي او نوې پالیسی جوړ کړي د سولې د فاره د منطقې د سیاست لپاره خارجي سیاست داخلي سیاست د مواد مخدرو لپاره د شی حکومتداري د لپاره هغه افراد او اشخاص په کار باندې وګورل چې هغه کولای شي د افغانستان خلکو ته خدمت وکړي کبیا دوی دغه لکه ډیر لس کاله چې د خاني او د ملکی حکومت کنه وي حکومت په دې شکل باندې بلار شي چې د زموږ خلکو کم حکومت راي ور کړی د په وادت ملي باندې تبديل شو وادت ملي به په ائتلافي باندې تبديل شي او ائتلافي په سامي شرکت باندې تبديل شي زه په کار کوم چې د زړه حکومت او د وسني حکومت بیا د خلکو په سترګو کې یا د خلکو په زینو کې کم فرق دی تشکر اخي صدیقي واقعا حکومت وحدت ملی چقدر داره این ظرفیت است که معادلات سیاسی جهان را به نفع خودش تغییر بده در محور مبارزه با تروریسم و چقدر میتونه توجیه بکنه برای جهانیان که زمان این که افغانستان در تمرکز این استراتژی قرار داشته باشه به پایان رسیده و باید به لانه های امن تروریستان متمرکز شود مردم افغانستان در مجموع پای صندوق های رای رفتن رئیس جمهور خود انتخاب کردن رای دادن به هر شکلی که بود یک امروز در مجموع افغانستان ما فکر میکنم که از فقر و بدبختی و بینانی و بیابی و بیبرقی از اینا خسته بودن حال خستگیشان را فشدن مردم افغانستان یکانه چیزی که آرزو داره امنیت در افغانستان آرزویشان است امنیت بیه اولادشان مطمئن مکتب بره و هر کس به کار و وظیفه خود مطمئن از سیاسیون گرفته تا کسایی که مردم ها یادیستن حتی نمیتونن مطمئن نیستن که ما در شهر گشت و گذار کنیم به وظیفه ما برسیم تا خانه زنده نیم یا نیم یکان روزوی مردم افغانستان فعلا سال هست که ما اگر بتانیم در تایی همه قدر وقتی که حکومت وحدت ملی جور شده اینا باز هم سر این موضوع میم اینا نتانستن کابین خود بسازن شما ببینید بزرگترین تشویش بزرگترین مشکل به مردم افغانستان نیست چیزایی که اینا در شعارهای خود میگفتن هر دو تیم که ما صلح را میارم و آب را میارم تا هنوز هیچ کدامش کار عملی صورت نگرفته حتی نتونستین مردم بدون اگر در وقت یک چیز کار رو شما پیش میشد حالا پشت وزارتخانه رو انتظار بکش همه احساس مسئولیت نمی کنند ما سرپرست هستیم مشکل اساسی دیست که ما باید پلیس ملی ما امنیت هم میگیره
اردوی ملی ما می جنگه. شما عملا می بینید که جنگ رو روی روی دشندن دیجا دفع کردن نمی تانند. یکانه چیز کنه می تانند چون زمستان است از طریق انتحار یا بند. ما باید ارگانه کشفی ما رو تقویه کنیم. مردم های کارها رو در ارگانه کشفی ما بیاریم. و ارگان کشفی ما را هرچی عاجل باید رئیس عمومی امنیت ملی ما را معرفی بکنیم که سرپرستی خلاص شد و احساس مسئولیت بکنن اینا این وزارتخانه و یک استراتژی درست با سیاست درست و بخصوص تطبیق پیمان و از طریق تطبیق پیمان با ایالات متحده امریکا صحبت کردن تا فشار بالای پاکستان وارد شود که ما بتانیم صلح را در افغانستان داریم. تا زمانی که کار نکنیم ما فکر میکنم که در افغانستان نتیجه نمیتم. اگر که رئیس جمهور ما بگه صلح میایه یک دقیقه من اجازه بدین که رئیس جمهور ما بخواه بگه صلح میایه ما فکر نمیکنم صلح بیایه. اگر آقای استانتا واقعا همکار حکومت وحدت ملی است میتونه طرحهای خوبه، پیشنهادهای خوبه، تجربه های گذشته، خالیگاهی که گذشته بود اینا رو پیشنهاد کنه که خالیگاه را باید حکومت وحدت ملی اینا رو ترمیم بکنه و از این خالیگاه را جایش پر بکنه تا افغانستان صدمه و آسیب نکنه. آقای حمیدزاده خیلی کوتاه اگر اشاره بکنن، آیا واقعا دید جهان نسبت به مبارزه با تروریسم در جغرافیای به نام افغانستان تغییر کرده، میشه به سراغ دیگر جغرافیایی رفت؟ دسته دی نړیوال ټولنه هم به چې کم د افغانستان یا د دنیا د تروریزم لپاره چې کوم ستراتیژي لري به چې یو تجدید نظر وکړي. هغه په دې معنی باندې تجدید نظر وکړي اوس ټول دنیا او په دې باندې پوسوي ده چې تروریزم زاله څوک ده، د تروریزم تقویه څوک دي. افغانستان یو داسې مملکت دی تاسو وګورئ چې افغانستان اسکله د تروریزم د فاره نه د استفاده سوی نو په افغانستان کې تروریزم وجود لري. د تروریزم د نام سره افغانان آشنایی نه لري، یا د مواد مخدر د نوم سره، یا د جنگو د نوم سره، دا همیشه پر افغانانو باندې تپل سوی دي. زه یو شی په سرعت او په کرات سره ویلی سم، نړیواله ټولنه مکلفه دی چې اوسنی نوی حکومت ته دوی لاس ورکړي، لاس ته یوازې نه چې د افغانستان د تروریزم په بحث کې. د افغانستان نن ما تاسو ولیدل چې نن د امریکا حکومت ویلی چې موږ په مواد مخدرو کې نور نه غواړو. دوی ځینې دل سر د سول، یعنی دوی خپل په دې باندې پوه شول چې د تروریزم د مواد مخدرو سره مبارزه هم ناشونې ده. خو یو شی زه ویلی سم، موږ همیشه وایي د فساد سره مبارزه نه ده پکار، د فساد سره مبارزه پکار ده. د تروریزم د نامه سره مبارزه نه ده پکار، د هغه چا سره مبارزه پکار ده چې څوک تروریزم ته رشد ورکوي. په دې په څنګ کې د مواد مخدر سره د مبارزه نه ده پکار، د مواد مخدر د هغه چا سره چې مواد مخدر ته رشد ورکړي دي چې په هغه په افغانستان کې ټول خلکو ته معلوم دي چې څوک څوک د مواد مخدر لپاره افغانانو باندې تعمیلوي. یو شی چې زه په دغه اخر کې د ستاسو تلویزیون د لارې افغانانو ته وایم، کوم رقم چې می په افغانستان د اوسنی حکومت ملاتړ کړی دی او مرسته مور سره کړی ده، دا په هم په دغه شکل باندې د افغانستان د حکومت سره د نوی حکومت سره په دې خطر باندې کومک وکړي چې داخلي او خارجي کړي سره یو ځای سوي دي، منطقي استخبارات سره یو ځای سوي دي چې د زاړه حکومت افراد او اشخاص می په نوی حکومت کې سره وسه پر تغییر او تبديل نه راکړي، په منطقه کې د منطقي هغه استخباراتي کړي چې رقابتي جنگ په افغانستان کې دوامدار ساتلې دي، هغه ملا سره ورکړي دي چې نوی حکومت د ستونزو او مشکلاتو سره مخامخ کې د ځیوازنې چې دغه حرکت ته پای ټکی شوالې اغه زموږ ولسونه دي او زموږ ولسونه دي هوښیار او بیدار اوسېږي او نا امید کېږي په دې خطر باندې نه چې زه خپل د یو خلکو د یو استاد په صفت باندې وایم. در هغه وخت پرې زه د دې حکومت مرګرم کبي وادي او چې زموږ د خلکو سره کړی چې دا وادي ورپرنه کې او لنی سړی به زم چې زموږ د خلکو په طرفداري باندې د دې حکومت کې ارغه پراد واش خاص چې په مقابل کې ودرېږم. مګر یو شی دی دوی د زین سره باسي ارغه څوک چې په حکومت کې په نظام کې د استخباراتي کړی سره لاس ترلودي، په مواد مخدرو کې لاس ترلودي، یا د تروریزم سره لاس ورودي، هغه می بشاسوي دي، هغه جاسوسان می بشاسوي دي، هم د افغانستان خلکو تور معلوم دي، هم د افغانستان ولسی جرګه تور معلوم دي، هم نو حکومت په دغه پاکره تصمیم نیست. خیلی ممنون آقایان محمد نعیم لالای حمیدزه عضو مجلس نمایندگان و احمد فرهاد صدیقی عضو مجلس نمایندگان. پایان برنامه امشب تشکر از همراهی شما، همچنان خدا نگهدار.